السلام علیکم سټوډنټس زمونږ چې نننی کوم ټاپک دی دا د اولنی چپټر لاست ټاپک دی او کریکټریسټیک یا پراپرټیز اف ویوز کې مونږ وایو اخیرنی ټاپک او د هغې نوم دی ډایفریکشن اف ویوز. نو نن به مونږه د دې نه مخکې مونږه ریفریکشن او ریفلیکشن ویل دي، نن به مونږه دا لاست ټاپک وایو ډایفریکشن. او اول به د ټولو نه اول به مونږه د دې ولیکو ډیفینیشن چې ډایفریکشن اف ویو وایي څه ده. نو ډیفینیشن ته ګورئ the bending of waves دا هم د ټولو ویوز پراپرټي ده. په دې کې دا خبره نه چې ترانسورس دی که لانګیچیوډنل دی که الکترومیګنیټک دی، د ټولو ویوز پراپرټي ده. ټیک ده، صحیح ده که نه ده؟ نو ځکه به جنرال خبرې کوو. ځینې اګزامپل کې به زه هغه اګزامپل ورکوم چې به کوم تاسو اسان پوهیږئ. نو زه به په ځینې ځای کې د میکانیکل ویوز ورکوم اګزامپل چې د میډیم ضرورت ورته نه وي. ټیک شو، مطلب د لایټ ویو اګزامپل ورکوم. په ځینې ځای کې به ویوز ان سټرنګ اګزامپل ورکوم. ما ورکړل دي په ریفلیکشن او په ریفلیکشن کې. په ځینې ځای کې به مونږه د لانګیچیوډنل ویوز اګزامپل ورکوو. ټیک شو، کمپریشن او ریفلیکشن هغه اګزامپل به ورکوو چې به کوم تاسو په اسانه سره پوهیږئ. نو د بینډینګ اف ویوز around the edges are the edges of an obstacle is called diffraction of wave. چې کله زموږ سره یو ابسټیکل پروتي او د هغې چې دا کم ایج دی نری چاقو دې ودرول. د چاقو څنګه جوړ کړم؟ دا یې سټه شوه چوړکۍ ښه، او داسې نری چوري مونږ ایښل ښه، نری چوري داسې نری. نو چې کله مونږ دې ته یو ویو مخې ته م کېښوده، د دې نه چې کله ویوز پاس کېږي که نه، نو که دا زموږ سره ایج خبره کوو او یا مونږ د کارنرز خبره کوم، د ایج سره به زه کارنرز هم ولیکم. ټیک شو که نه؟ کارنر یا به ولیکم اوپننګ. ټیک ده که نه؟ داسې وړوکی سوری دی، او د دې نه کله ویو پاس کېږي، نو چې د دې نه کله ویو پاس شي، ځان پوه کړئ، د دې نه کله ویو پاس شي نو دا به څه کېږي؟ بیرته د دې نه شاته بینډ کېږي، بیرته به د خپلې ایریا ته خورېږي، او دقه بینډ کېدو عمل ته مونږ وایو ډایفریکشن اف ویو. آی هوپ تاسو په دې خبره پوهیږئ. کله چې یو ویو د یو ایجز یا د کارنر اف ان ابسټیکل مخې ته چې کوم خنډ ته ورته مونږ وایو څه شیز مخې ته راشي، او د هغې چې کوم ایجز یا پکې یو کچی سوری او د هغې نه کله ویو پاس شي، نو چې دا ویو د دې نه کله پاس شي نو سیده به نه ځي. یو دا ویو داسې روان دی، نو داسې به نه وي چې دا کچی ویو د دې نه پاس شو داسې سیده رو به داسې سیده په دغه لږ ځای کې به روان وي. نه، چې د دې نه کله پاس شي نو په دې ځای کې به بیرته خورېږي، او دې د خورېدو دې عمل ته د دې کارنر یا د اوپننګ شاته چې بیرته دا ویوز خواره شي، دې عمل ته مونږ څه وایو؟ ډایفریکشن اف ویوز ورته وایو. څه ورته وایو؟ ډایفریکشن اف ویوز. نو زه پرې اوس پوه کوم. ښه دې خو وګورئ، زموږ سره یو اوپننګ دی، ټیک شو، او زموږ سره دې سایډ ته را روان دي ویوز، پلین ویوز جوړوم. ښه، 1 2 3 4 5 او دا دې شو 6، او د دې ویوز په منځ کې چې دا کومه فاصله ده دې ته موږ څه وایو؟ لیمډا، ویو لینث. آی هوپ تاسو ویو لینث معلوم وي. ښه، اوس که تاسو وګورئ که نه، د دې ویوز په منځ کې چې کوم ویو لینث دی او د دې اوپننګ چې کومه فاصله ده، د دې دا چې کوم ویو لینث دی دا یې مونږ وایو دا تقریبا څه دي؟ نږدې دي. څه دي؟ نږدې دي، مطلب زموږ سره کمپیریبل دي، د دواړو ویو لینث سره تقریبا سیم دی. نو په دې کنډیشن کې به د ډایفریکشن چې کومه فینامینا ده دا به زموږ سره سیوا کېږي، مطلب دا بینډینګ اف ویو چې کوم دی که نه، دا به زموږ سره څه کېږي؟ سیوا به کېږي. او که مونږ بل جوړوم یې ته نقشې ته جوړوم، او که بل طرف ته مونږ وګورو زموږ سره اوپننګ داسې یې، او دلته ویوز ته وګورئ، ویوز هم سره دا دی 1 2 3 4.
د دې په منځ کې د دې ویو په منځ کې چې دا کوم فاصله ته زه وایم ویولنت دی خو وګورئ او دلته چې دا کوم فاصله ده دا یوې په دې بل مارکر جوړوم په دې سور د دې اوپننګ چې کم سایز دی د دې اوپننګ دې ته ویولنت نه وای خاص زه ورته لیم دا ځکه لیکم چې د دوه کمپیریزن کوو نو د دې چې کم سایز دی دا وس د دې ویولنت نه ډیر زیات غټ دی نو په دې کې به زموږ سره ډایفریکشن چې کومه فینامنا نه دا به میکسیمم نه وي داسې نه چې کیږي به نه کیږي به خو نه به مطلب میکسیمم به نه وي ټیک شو نو څنګه دلته به څنګه کیږي دلته به څنګه کیږي دلته وګورئ دا اوپننګ دی خبر ته دا اوپننګ می کولا وګورئ خو وګورئ د دې نه چې کله دا ویو پاس شي نو داسې به یو داسې به یو پرنټ به جوړېږي سرکولر که تاسو وګورئ که نه نو د دې پلین ویو چې دا کم میډل پارت دی دا میډل یې دا منځ دې ځین ته خو خور شو خو دا میډل پارت چې کم دی نو دا هم بینډ شو هلته ما څه لیکلي د بینډینګ اف ویوز اراوند د ایجز کارنر یا اوپننګ اف ان ابسټیکل is called diffraction دا میډل پارت چې کم دی دا هم بینډ شو اوس په دې ځای کې وګورئ دلته اوپننګ ډیر زیات غټ دی د اوپننګ چې کم سایز دی هغه د ویولنت اف ویوز په نسبت باندې ډیر زیات سیوا دی نو دلته به زموږ سره دلته څه چل کېږي دا میډل پارت چې کم دی دا به دغه شانې سیده لري ویوز صرف وګورئ په دې کارنرز باندې به زموږ سره صرف بینډینګ کېږي دا ویوز به صرف څه کېږي په دې کارنرز باندې به بینډ کېږي دا میډل پارت به څه وي سیده به یقه شان دی پلین به ټیک شو وګورئ ورته بینډینګ وشو صرف په دې کارنرز ته به لږ بینډ کېږي نور به زموږ سره میډل پارت هغه شانتي پلیني نو موږ وایو چې کله زموږ سره د اوپننګ یا د ابسټیکل چې کم ایجز دي یا کارنرز دي د هغې ویولنت د هغې سایز د ویولنت اف ویو سره کمپیریبل نه مطلب نږدې ورته نه مطلب سایز یې برابر نه نو زموږ سره به څه کېږي ډایفریکشن به زموږ سره میکسیمم نه وي صرف په دې کارنرز باندې به زموږ سره ډایفریکشن کېږي خو که د دې اوپننګ یا د دې ایجز چې کوم سایز دی هغه د ویولنت اف ویو نه یا کمي او یا یې برابري چې څومره کم و نو ډایفریکشن به دومره میکسیمم وي که کم نه وي خو چې برابر هم ورسره وي نو څه چل به کېږي ډایفریکشن به زموږ سره څه میکسیمم وي سوي میکسیمم وي او دا په ټولو ویوز کې کېږي په لایټ په ساوند په هر قسم ویوز کې کېږي ځکه زموږ سره دا د ویوز زموږ سره شیره پراپرټي ده نو زه اوس دلته داسې خبره لیکم چې when the wavelength of wave is greater are equal to the size of opening دلته چې مونږ کوم اوپننګ اغسته مطلب دا یا غاټي مطلب دا ته کچې ګورئ نه په الفاظو هیر پیر باندې ځان پوه کوي ما ول چې ویولنت دي غاټي چې ویولنت غاټي مطلب چې دا اوپننګ دي صحیح کچې دی ویولنت نه یا ای برابرۍ نو ډایفریکشن به صحیح میکسیمم وي ٹھیک شو size to equal to the size of the opening the diffraction is maximum the diffraction is maximum ٹھیک شو زه داسې لیکمې wavelength is greater or equal to the opening diffraction is او دا خبره په خپل ولیکئ ښا چې میډل پارت اف د ویو چې کوم دی کنه د پلین ویو دا میډل پارت به هم بینډ کیږي دلته وګورئ چې کله زموږ سره ویولنت د اوپننګ د سایز نه کچي مطلب د اوپننګ سایز کې صحیح غاټي دي د ابسټیکل سایز کې صحیح غاټي دي نو ډایفریکشن به صرف په ایجز باندې کیږي مطلب ډایفریکشن فینامینا به زموږ سره صحیح کم وي نو زه داسې لیکمې when the size جان بوجھ کر د الفاظ نسبت دوم خاصه که تاسو کم لیکل ته ماده ویولنت خبر او چې ویولنت به غاټي اوپننګ به کچي دلته زه وسوم چې ویولنت به صحیح اوپننګ غاټي او ویولنت یې صحیح کچي ٹھیک شو کنه when the size of the opening
is greater than the wavelength of wave. Diffraction is minimum. زبل تاسو یو خبره بله ولیکم only at the edges of the opening. Diffraction و صرف په کوم ځای کې only at the edges مطلب دا بینډینګ چې کوم دی صرف په edges باندې کیږي او دا منځ والا چې کوم حصہ ده د دې ویو دا پلین ویو چې کوم منځ پارت دی دا به دقه شانتي پلین دا به زموږ سره نه کیږي د دې لپاره به موږ داسې ولیکو چې کله زموږ سره opening چې کوم وي که نه opening دې ځای کې ولیکم ها دلته دې ولیکم opening is greater than lambda ٹھیک شو کنه چې اوپننګ کله د لیمډا نه ګریټري د ویولنت نه سیوای نو ډایفریکشن به زموږ سره دومره ویزیبل نه وي نو بیا به څنګه چلی صرف په کارنرز باندې به بینډینګ کیږي خو د منځ پارت باندې ډایفریکټ کیږي آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي ٹھیک شو که بیا هم څه کنفیوژن وي نو تاسو کوېسچن کولی شئ دا ځان سره ولیکئ تھینک یو ویری مچ